عالم زیب ویلکم زړګي خوشحال دي خاجي نو د هغې لپاره تاسو یوټیوب چینل ته زمونږ ویزټ کولی شئ. په یوټیوب چینل به زمونږ تاسو ته ښایسته مزیدارې خوندورې ویډیوګانې میلاویږي او ډېرې زیاتې خوندې ویډیوګانې به میلاویږي. کوم چې زمونږ د یوټیوب چینل زما کوم د ترړۍ زامن دي کوم زمونږ سره مینه لري نو هغوی ته زه ډېره زیاته شکریا ده کوم. دوه جهانه مننه. آی لوو یو ټولو ته ویم ویلکم زړګو. تاسو یې زما خواږه خواږه پاسته پاسته مزیدار مزیدار خواږه خواږه د ترړۍ دامن دی مستاسو ګډه وړه داسې لیونې شانتې صرف لکۍ راپورې نشته دی نه لکۍ هم راپورې شته دی داسې ده خاجي ډېره مننه زی مستاسو د مامالو بوم بوم په دې خان ګپ شپ په لګو د ګپ شپ نه مزې او خوندونه اخلو او انشاءالله یو بل به بوتلې دونه نه ورکوو. یو خبره لازمي یاد ساتئ که څوک غواړي مطلب چې موږ د خندا نړه ګپ شپ ولګو نو د هغې لپاره لازمي و ضروري دا ده چې تاسو به بوم بوم پلی خان یوټیوب ته او ټیک ټاک ته لازمي راځئ نیغ په نیغه را چاره قسته وا وا دا می لګي دا می لګي تا سره سنه خاجي سل ګلان سل کسان سل ګلان سل کسان لس روپۍ ګلاس لس روپۍ ګلاس بغیر د شکرونو لس ګلان لس روپۍ ګلاس سوري سوري غلط شو لس روپۍ ګلاس لس روپۍ ګلاس خاجي جی جناب جی د تورنۍ زامنو ټولو ته ویلکم هر کلی ویم د زړه د کومې نه هر کلی دوه جهانه مننه خاجي په الله ګران شئ او په ما مهربان شئ چې ویډیو لایک کوي په بره در سره مو دی د هوا په چکو کې کم خوانالی چرته غټ او ګوډ جی امان جانې ویلکم خوش آمدید هر کلی در ته ویم زړګیا چرته تلی وې ته بالکل غیب شي دا کار مې در کې نه لایږي خاجي امان جانې کې پکار دی کې په ټوپۍ پکار ده ټوپۍ ټوپۍ پکار ده سره د چشمو شته چا سره ټوپۍ او چشمې ټوپۍ او چشمې ټوپۍ او چشمې دا می لګي دا می لګي لس روپۍ ګلان خاجي سل ګلان سل کسان سل ګلان سل کسان میرولی ټب ټیپ ډب ټیپ پکار دی ټب ټیپ ډب ټیپ ډب ټیپ ګوته کې راټې ټکې کنه تاسو ګوته راټې سسته نیولې ده دا می نه لګي کنه دا می نه لګي یار